السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا زما کلی کوټ لیکلن فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې تاسو ته ریکارډینګ کوو دی خیر سره زل کمین مرغله ده سنوې کلو مه هلی کړی ده اوبې تاسو په وړاندې پیش کړي ما خو ټول مسافر ته السلام علیکم او ولا دې ټول خوشحال کې ټول مسافر امين او زه چاله چې مې لکه چې ویو نو خل کې نو یو د منځ کې او د څه کې هر ټیم کې دا وکړو ولا دې خوشحال کې لکه دسی دایو یغه ونی خبره ده چې لا خدو غم کوي چې خودي کې نو پدی پسې شیرونه خود وتلم خو دوه ټکی په پاتې ته وکم چې کوي کور کې مړې پروت وي بل کور کې خوشحالي وي دادوړه خودي پر کوي نو آ کوي کدا کوي دا ګورې علا کوي آ کوي کدا کوي دا ګورې علا کوي ریس کوي کشپا کوي دا ګورې علا کوي آ کوي کدا کوي دا ګورې علا کوي ریس کوي کشپا کوي دا ګورې علا کوي وچ باندې په غره کې بوټي رزرغون کوي وچ باندې په غره کې بوټي رازرغون کې د پټې چې باغیچا کوي دا ګورې علا کوي ریس کوي کشپا کوي دا ګورې علا کوي او سو ګورې بچا کوي سو ګورې غدا کوي سوک په خندا سر کې سو ګورې جړه کوي دا ګورې علا کوي ریس کوي کشپا کوي دا ګورې علا کوي او بل دغه چې لږ باندې معمولی باندې دا کومه بیماری چې راغلی ده دا دې خدای په خیر سيسته کی او دغه دوه ټکی خبره ده چې هر طرف ته عذاب دی بیماری نه ده نو ار طرف پزاب دے راغلی خلق قران دا کو نہ بار وتے نشم دیر را تگران دا ار طرف پزاب دے راغلی خلق قران دا کو نہ بار وتے نشم دیر را تگران دا اے پروردگار تزم گلائی مونگ تدا معلوم دا تم شین شاہی اے پروردگارا تز مونگ لائی مونگ تدا معلوم دا تم شین شاہی دا خودی عمل دلاسا مو بانی رو رانا دا کون بار وطے نشم دیر رات گران دا رز چی پسیز لبانی پری وزو علا تا راشا مسلمانا زیوی متا تا علاب مونگ ماب کی داورتا سانا دا کون بار وطے نشم دیر را تگران دا علام خوشول کا وان ټول ټول مسافر دې خدای خوشحال کی بیماری دې خدای په خیر سره لريږي امين امين و السلام علیکم نور خبر متنرسي په تاسو کوم په یادوم بالکل دي حاجی دوی مویا پزل کمین ما غریب خپل دغه کلام تاسو وړاندې پیش کو او ډیر زبردست کلام پیش کو دغه سی لیک کوي خپل او ویډیو خپل هم ګوري دا ولا او چې کوم نن نور ملګرو سره هم شیر کوي اوس به پکې دما او بیا به بل نوی کلیپ سره بیا زیری زراغي پوری الله حافظ الله